هوادالو سلام ستړي مې وختم په خیر خوایې چې ټول وروغ جوړ خوشاله سوکالي او د صحت او عافیت جمعي په تن ولري ان شاء الله چې ورځ هم په خوشاله سره پای ته رسولي او د مرمخم خبرونه لیدونکي به لشپاک نه تر بجو پر درته نشتي کولای شي زموږ خبرو ګوري تر پای پورې سره په خبرونه کې ډیر ښه مېلمانه دي او ډیر ښه خبرې لري تاسو لپاره کچیر تاسو وړي را سره په خبرونه کې مېلمانه اوسئ هم کولای شئ او کچیر ته د خپلو سیمو ولایت انځورونه رالی کې هم خامخا په خبرونه کې نشته وو لکه څنګه چې په تېرو خبرونو کې موږ د بېلابېلو سیمو ولایتو انځورونه نشر کړي دي او همداسې کچیر ته په خپله سیمه یا ولایت کې کومه ستونزه وینئ چې باید یادونه یې اوسئ په خبرونه کې هم کولای شئ موږ ته د واټساپ په شمېره باندې راولیږئ زموږ خبرونه په انستګرام فیسبوک کې هم کتلای سي او حالت هم خپل نظرونه موږ ته پریښودلای سي شیر احمد هم راسره ده در سره به جوړ خیری ولري او درته به وایي سي چې تیارې شیر احمد سلام سي ډیره زیاته مننه فرشجان سلامونه او نیکی لتاسو ته لیدونکو ته اخته دي کړی جوړ روغ او سیګي نن لپاره البته ما وخته چې ترکاری او سمبوسي جوړ کو څو وخت مخکې داشي جوړ کړی وي به زموږ تاسو یو ډول وي چې دا ک الگزر میکس نور ترکاری ګانو سره جوړ څنګه البته نن گازور سره دا جوړو او ډیر خوندور هم دي الهمن تاسو هم تیار کړئ نه خوند واخلې ډیر اسانه جوړیږي نمړی ځینی کارونه چې دی هغه د خبرونه مخکې ما کړی دي چې هغه به تاسو ته یادونه کوم سید ډیر ښه خوړې ته کوم چې رحمت ترته تاسو هم کولای شئ په خپل کورونه کې تیار کړئ یو موضوع بل څه غواړم یاد کم تاسو ته او د شه رحمت وای هغه د هدف اوس شکر امنیت هواد سر اثر کې ستا موجود ته خو ځینې شبکې د مخابراتي چې په ځینو سیمو کې آیا په اکثر سیمو کې په ولایاتو کې دوی یعنی فعالیت نه لري هلته دوی پای نه شته او خلک لګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ دي که چیرې ولایت ته لاړ شو په هره سیمه ولسوالۍ یا کلي کې یو یا دوه مخابراتي شبکې دي چې هغه هم صحیح شکل سره کار نه کوي ستونزې ورسره خو دا نورې مخابراتي شبکې چې دي بیا هغه اصلا هېڅ هغلته فعالیت نه لري نو مخکې خو جګړه کوه یو دلیل و د دې لپاره چې دوی هلته خپل فعالیت نه سوای کولای خو اوس دوی کولای شي چې په هغو سیمو ولایتو کې خپل فعالیتونه بیرته فعال کړي او هلته خپل پایې ودروي تر څو خلک د دوی له دغه سهولتونه چې جوړ کړي امکانات چې فعال برابر کړي د خلکو لپاره له هغوی نه ګټه واخلي او یو بله موضوع دا ده چې مخابراتي شبکو مصارف خلک وایي ډېر زیات دي او اکثر خلک نشي کولای چې دغه کې پوره یې کړي ځکه اوس خو یو مالیه ده چې مثلا 500 افغاني کریډټ کې 500 روپۍ افغاني مالیه اخیستل کېږي چې یو ستونزه دا ده هغه کسان چې مثلا عاید یې ضعیفه ده یا داسې اقتصادونه یې ډېر ضعیفه دي نشي کولای چې په صحیح شکل سره بیا دوی ډېر کریډټ جمع کړي یا داسې بیا یو چا یادونه وکړه وایي په خود سره نه بس دې فعالیږي وو بس ته فعالی کې بیا غا مثلا چې کارچا مې کې 100 روپۍ مالیه کې 100 روپۍ هغه کټ کې روبل اخر په ټول الله افغاني امر پد کې 500 افغاني کار څوک چا مې کې نو داخله چې مخابراتي شبکې ته مثلا په نصر کې ونی سي د مشکلات تر است کې ډیره ښه خبر ده زیاتره زموږ استاد هیوادوال هم دا ویلی چې کېدې شي دا خبره تر تاسو یادونه وکړي تر څو د انټرنیټ چې دې مسلې او سیمه کې یا وا شبکې انټرنیټ فعالي هغه شال تک کار کوي دغه سیمه راځي او چیرته ملمزې استا به ډیر ضرور کاری هل دیس کار نه کوي کنه دغه هر شبکه دا مشکل لري نو اله من دی چې د نقطې ته ک زمونږ خبره کیدای شي وایره نو لږ زره پام کې د زمونږ خبره نه ده د ټول ولس خبره دي او د همیشه وخت د ستونزې شته دي په ولایت کې زیاتره دي په کابل کې یو لږ ډېر کم دي لکه ولایت کې زیاتره مشکل دي انټرنیټ دي زیات دي او څو وخت مخکې کوم سیمه والته اصلا مخابراتي شبکه غوړ سوالي کینو او بس یو فکر کوم یو معلومات څه لره په هلمند کې یو ولسوالي ته څه حالت مخابراتي شبکه هیڅ فعالیت نه لري اوس خو کېدل شي چې د خپل فعالیت شروع کې بیغمالار شي راحت کول شي خپل اغه کار انجینران کارمندان ولګي او پیاما جوړ کې د سوده خلک ارتيالري مخابراتي شبکې ته او نن سبا کې دا چا سره نه یي اصلا د فکر کې چې ور کړی دي کنه ځکه چې ډیر زیات استفاده کوي خپل کورنۍ اول اخلي خپل دوستانو خدای مکه خو بد راځي کنه لکه واده شو خادي شو ځینې مریضګان شو خلک په ټلیفون کې یو زنګ یو دبل پښتنه کوي کارونه اسانه کړی دي بالکل سهولتونه ډیر چات کړي او بل دا د ټولو خلکو حق د چیلې د امکاناتونه زکه دولت لپاره دی باید ټولو لس ورنه برخه ونوسینه تنه یو محدود سیمه یا ولایت دا د دوی حق ته
ځکه دوی ته په رایگان شکل سره نه ورکول کېږي. که چېرته چا یو مخابراتي شبکه سي یو چېرته فعالیت پیلوي خو بیرته خلک هم کارت جمع کوي، یا داسې دوی ته بیرته عاید راځي له هغې سیمې منطقې نه. نو د دې لپاره ډېر ښه ده چې هم به د شبکو لپاره یو ښه عاید جوړ سي، او هم به هغه خلک چې هلته ژوند کوي کولی سي په اسانۍ او سهولت سره اړیکه جوړه کړي له خپلو خپلوانو سره، خپل کورنۍ سره، خپل ملګرو سره. داسې شیر احمد یادونه وکړه، اکثر خلک انټرنیټ ته ډېر ضرورت لري، کولی سي انټرنیټ خپل بیرته فعاله کړي او هغه سایټونه چې دوی د خوښې وړ دي وکاري. فرشاجان، راځو خوړو ته. څرنګه تاسو ګورئ، تقریبا شپږو دانې کچالو په یو اندازه باندې ما ایښولې دي، او دا هم چې وایشول پرېږدی، څنګ کې اوړه چې دي هم دا تقریبا 300 ګرامه اوړه، دوه دانې هګیو سره د ګرم اوبه او مالګه ښه خښتې شوي آماده شوي دي. یو ساعت مخکې ایښولې ګازرې ورسره زیاتوو، نانا پاڼې، البته دې نه دې څلور موادو نه موږ چکني جوړوو. څرنګه تاسو ګورئ، تازه مرچک، ګشنیز لږ زره زیات مې راخیستي، او یو لږ زره هوږه، سرکه دې سره زیاتوو. دې ته یو ښه چکني مزهدار جوړوو. فرشته جانې، کله چکني چې جوړه شوله بیا به نو موږ کچالو پوستکی ترې لرې کوو، دا به ښه تراشه کوو. ګازرې هم وړې وړې شي، کله چې دا وړې شوي آماده شوي بیا به دا ټول مکسو لږ زره مساله لکه چارمساله او مالګه او دا ګشنیز پاڼې چې دي یو برخه یو قاشقه وړ شوي، دا به ورسره هم زیاتوو. ښه به یې ګډوو چې کله ګډ شو اوړه به وړې وړې زوالې ترې آماده کوو. بیا کله چې دا هم آماده کړلې، تقریبا یو وړه چې یو زواله ته سواروئ، دوه دانې ترې جوړوي، بیا هغه مېز نه غوڅوو. القه القه به یې جوړ شي. ځینې وخت القم کې نه وي، چارکنجم وي، هغه رقم کېدای شي. ځینې خلک وړه ډېر روار کړي، بیا هغه په چاخو باندې برشوي، هغه رقم هم صحیح دی. خو هغه رقم چې تاسو ته راحته وایم، هغه رقم کولی شي دا جوړ کړي. خو دغه ډول چې زه یې جوړوم، دا لږ اسانه دی. دغه بسته بندي هغه چارکنجۍ چې دی، هغه درې له بیا دا اوړه راتاویږي پې، هغه لږ زره بیا تاسو دپاره سخت دی. خو راتلونکي خپرونو کې خیر سره هغه هم جوړوو. خو زیاتره خلک د غوښې سموسې هم ویل چې موږ ته جوړ کړي، هغه وړې وړې چې دي د غوښې نه استفاده کړي، لکه د سرې غوښې ماشین شوي، هغه کله چې آماده شي وروسته دغه نه بیا همدې وړو کې زیاتوي او سره کېږي آماده کېږي. ډېر ښه دی، ډېر ښه خواړه دي. شیر احمد، یو ښه والی دا ده چې په راتلونکي کوم خواړه تیاري، د هغو په اړه هم لږ لږ معلومات درکړي چې په راتلونکي بل خیر سره دا خواړه درته تیار وو. خواړه داسې دي چې لمر ماښام پروګرام هره ورځ دی، او هره ورځ شپږ نه تر اووه پورې دا پروګرام دی. موږ هره ورځ یو خواړه تیاروو چې زموږ تاسو هیوادوال هم تیار کړي، تینه خوند واخلي. تر څنګ یې کوم میلمانه چې راځي، لکه د ورزش برخه نه سیاسون دي، او څنګ کې لکه مخکې ورور راغلی و، ماشومان دي، دا خلک چې دي، دا ټول موږ ته محترم دي، او دې لپاره مونږ خوړل. بالکل، ډېر ښه خبر. تاسو هم کولای شئ که چیرته کوم خواړه فرمایش لرئ تیاری کړئ، حتما د واتس اپ شمیره مونږ ته راولئ کې خامخا شیر احمد درته تیاری یو لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو. دونکو بیا مستلې مسې په خیر اغلی خبرونه ته را سره په استودیو کې ډیر محترم شخصیت او یو ډیر ښه درود میلما حمید الله هوتک را سره د دوی سیاسي شرون کوي. تاسو به خامخا د دوی چیرې سره آشنا یې، دوی خبرې اوریدلې دي په بیلابیلو رسنیو کې. هوتک صاحب سلام، مستلې مسې، وخت هم مننه، تشکر، ژوندۍ اوسئ. څنګه یې هوتک صاحب؟ شکر دی، د الله احسان دی. زموږ خبرونه خو بخیر ټولنیز ده، هوتک صاحب سیاسي نه ده، ډیر جدي را سره وغږیږي. ټولنیزی اجتماعي او سیاسي خبرونه کوم شي چې ښه معلومات ورکول کیږي ولسونو ته، هغه د ولس لپاره دی، او د رسنیو دا خدمت د ولس لپاره د ارزښت وړ خدمت. هوتک صاحب، راځي په پایل کې په لاندې شکل سره خپل ځان را معرفي کړئ. له ابتدا نه تاسو چیرته زیږیدلې، څومره زده کړې کړې ټول؟ زه حمید الله هوتک مې نوم دی، تخلص مې د خپل قوم دی. اصلا پلرونه مو د قندار او روزګان څخه تللی دي، مزار ته، د مزار څخه بیا قندوز ته. زما پیدایش په قندوز دشت ارچی ولسوالۍ کې سوی دی. ثانوي زده کړې مې اورې کړې دي، او بیا کډوال سوی یو، مهاجر سوی یو. د اتحاد جماهیر شوروي د یرغل څخه تقریبا په دغه وایلو کې بیا پاکستان کوټې صوبې ته لاړو. هلته د پښین ولسوالي چې ورته وایي ضلعه، یو کمپ دی د مهاجرو پونغالی چې د سرخاب په نامه دی،
هلته اوسېدلی یو تقریبا اتلس کاله مې هلته د معلمۍ دنده ترسره کړې ده. خپلو کډوالو ماشومانو ته مې څه چې مې په وسه وه زده کړې مې ورسره خپلې زده کړې مې ورسره شریک کړي دي. مسؤلیت مې مو او په څنګ کې مو د کډوالو مهاجرینو په بخش کې د یو این سره کارونه کړي دي. بیا د سمت شمال یا د افغانستان ټوله مختلف قومونه راټول شول. د کریسا په وخت کې بیا زه د سمت شمال د مهاجرینو رسمي نماینده معرفي شولم په افغان کونسلیټ کې. همداراز یونیسیر ته هم بیا افغانستان ته د جنابي کریسا په وخت کې راغلم. بیا مې کور هم رالی. دلته بیا د مهاجرینو یو سازمان مو جوړ کړی چې مختلف النوه فعالیتونه مو په چوکاټ کې د خپلو کډوالو یا مهاجرینو بې ځایه سولو لپاره د افغانستان په مختلفو برخو کې کړي دي. خصوصا په شمالي ولایتونو کې قندوز، تخار، سمنګان او بغلان مزار ته هم تللی یو. کابل کې، لوګر کې، کندهار کې نو دغه فعالیتونه مو ترسره کړي دي. ماشاءالله ډیر ښه. ډیر د سټایل اور فعالیتونه ترسره کړي او ماشاءالله تاسو ژوند له افتخار نه ډک ده. هوتک صاحب د خپل کورنۍ په اړه راته وایي، داسې څومره ودونه کړي، څومره اولادونه لري؟ زه شکر الحمدلله دوه ودونه لرم او درې تقریبا نه اولاد لرم، درې الکان دي او نورې انجونې دي. او شکر ټوله په خپل تعلیم باندې بوخت دي. زموږ شخصي زما خپل کورنۍ ټول د تعلیم سره آشنا دي او غواړم چې د تعلیم سره او تربیه سره و هر افغان ته دا توصیه وکم تر کومه ځای چې زما غږ رسېږي چې په خپلو بچانو کاغه لور وي او کاغه زوی دواړه یو شان تعلیم باندې فرض عین دی. باید په هر شرایطو کې تعلیم وکړي تر څو چې د خپل خدمت د خپل اولس د خدمت جوګه سي. او په کور کې په عین وخت کې تعلیم یافته کورنۍ ډیر خوشاله ژوند لري. بالکل، ځکه په هر څه باندې پوهېدل په ګڼه سمبالي د همسایګانو سره پاکلی کې د دوی رویه ډیره نیکه وي د هر چا سره. نو تعلیم د انسان د زندګۍ لپاره هغه اول شرط زه خپله بولم. ولې چې دا محترم و مقدم نه وای نو په قرآن عظیم شان کې به خدای پاک هم دغه ذکر نه کولی. بار بار پر موږ باندې په تعلیم باندې تاکید سوی دی او ټول نړۍ افغانانو هیوادوالو باندې مې ږغ دی چې د امکان په صورت کې بلکې تر امکان لا زیات په خپلې کورنۍ او تعلیم وکړي او ټول افغانان که خوندې وي که ورونه وي تعلیم ته وهڅول سي تر څو چې خپلې جامعې ته یو ښه انسان تقدیم یا وړاندې کړي. ډېر ښه. خو تاسو به دې پاک لباندې راتوې څنګه سیاست ته مخه کړه؟ ډېر ښه سوال. زموږ دغه سیاست موراثي دی. زموږ کورنۍ نور با خواته نظم د تاریخ په اوږدو کې چې ډېر تاریخي مخینه لري په افغانستان کې په مختلف ولایتو کې چې زابل دی، قندار دی، روزګان دی، مزار د اخیری قندوز دی، دا زموږ یو موراثي زما د پلرونو نیکګونو څخه د قومي خدمت او قومي خدمتګاري د خپل ولس ژغ د مظلوم پیروی د ظالم سره تر امکانه پوری مقابله د زموږ په کورنۍ کې نغښتې ده او دا تقریبا زینه په زینه پاتېږي چې اوس اخري زیمنو نور ځوانان هم شکر موږ لرو. بالکل. هوتک صاحب، تاسو په خپل کاري وخت کې تاسو د ژوند په لړ کې ډېر رئیس جمهوران تجربه کړي کارونه یې او کارکردګۍ، ستاسو لپاره کوم یو د منلو وړ؟ زما چې یاد دی ښاغلی شهید مرحوم داود خان د افغانستان لپاره یو مترقي او عقیدوي کټر افغان مسلمان بچای وو چې وطن او د وطن بچان ورته ګران وو. په دوم ګام کې ډاکټر صاحب نجیب په اخره کې چې انسانان خطاوزي خامسه خاصه وجن کیږي، ډاکټر صاحب نجیب وو چې په اخره کې ځان اصلاح کړي او د وطن د پاره ډیر نارې وکړلې. خو متاسفانه چې په مشکل د ګاونډیانو ډیر لاسونه و چې موږ په خپل اتفاق او اتفاق و نه کولای سو چې اخر نتیجه موږ د هر څه خلاص وو. او په دریم قدم کې په افغانستان کې ښاغلی حمید کرزی زما د وړ نه چې دا درې سره انسانان چې زما یاد کړه
زه فکر کوم چې په افغانستان کې زه په اکثر ولایتو کې ګرځم د مختلفو نظریاتو د خوندو ورونو سره د سپینزورو مشرانو سره کښینم، نو په آخر قدم کې ښاغلی امید کرزی د افغانستان د فاره دا یو شتيري وي په افغانستان د فاره چې تیری سوی دی او مرحوم داوود خان شهید شو او ډاکټر صاحب نجیب او شکر الحمدلله کرزی صاحب آیات تھی او په اسلامی عقیده چې غریب پرور او افغان پرور او اسلام پرور شخص وو هغه ملا محمد عمر مجاهد وو. ډیر ښه د خپل هغه فعالیتونو پاک لمراتوي هوتک چې تاسو باندې ویاړې. زه په دې ویاړم چې زه د خپل خدمت د خپل قوم په خدمت کې یم. لوی تکبری دا زما په اصولو کې ځای نه لري او قوم قوم بازی سمت و سمت بازی دا هم زما په اصولو کې ځای نه لري او زه په دغه باندې ویاړم چې الله پاک ماته دغه ژوند را کړی دی، خو داسې متوسط ژوند الله را کړی، نه می چا ته لاس اوشت کړی دی او نه می فکر کړی دی، نه می ځان خرڅ کړی دی. هغه غوره ټکی چې زما سره سره هغه می تر اوسه چاته سترګې یا سر نه دی کښته کړی. هر وخت زه الله ته خواس کوم او کورنۍ هم ماته خپله کورنۍ دعا راته کوي، د افغانستان نور خلک هم او په مشخص ډول ماته خپل قبلګاه صاحب ډېرې دعاوې کړې دي او دای راته ویله په بار بار چې زما ږغ به زما خپلوانو یا نور دوستان اوري چې پلار مې دا دعا راکړی چې خدای دې د خپلو خلکو د خپل ولس خدمتګار جوړ کړه. هغه دعا لکه څنګه چې زموږ دیني عقاید وایي چې جنت د مور او پلار تر قدمینو لاندې دی او د مور او پلار دعا د یو اولاد دپاره مستجابه ده، نو قبوله ده، هغه قبله سوې ده. نو زه په دغه ویاړم چې نه ځان خرڅوم، نه د چا غلامي کوم او پلار و نیکم هم شکر نه ده کړی. تر اخراته چې زه ژوندی یم هم به دغسې وي او خپلې کورنۍ ته مې هم دغه وصیت دی. ښه، ډېر ښه. هوتک صاحب، د دې پاک لراتوی ستاسو اولادونه به په آینده کې هغوی به هم سیاست مداري؟ ما مخکې درته وویل چې زموږ دغه خدمت دا موږ خانی نه بولو، دا د قوم خدمت بولو او دا مزدوري ده، د پلارو نیکه څخه راته پاته ده. که زه اوس د خپل پلارونو نیکهګانو نومان واخلم نو د افغانستان خلک یې ټول پیژني، هلته به نه ځو. دا زموږ د پلارونو نیکونو د ډېره وخته تقریبا د څلور پنځه پشته څخه دا موږ ته پاته ده، پاته ده تر دغه ګړي چې اوس زه ستا سره خبرې کوم. او زما مشر زوی عبدالحمید وتک تخلص وو چې په هیواد راډیو ټلویزیون کې خبرنگار وو او ډېر یو ښه ځوان وو، د دوو رشتو څخه فارغ شو، جورنالیزم څخه چې د پیوستون ژغ په نامه راډیوم د پروزګان کې جوړه کړه، خپل ولس ته خدمت کوي او بیا په هیواد راډیو ټلویزیون کې کار شروع کړي. نو په داخره کې چې د حقوق او سیاسي علوم سره ډیره مینه درلوده، دا چې زموږ اقتصادي وضعیت ښه نه و، کورنۍ مو غټه هم ده، خو بیا هم څه ملګرو زما سره کومک کوي او د یو پنځه روپۍ معاش درلودی په هغه یاد ټلویزیون کې یا راډیو کې. نو میرویس نیکه شخصي پوهنتون کې په کندهار کې سیاسي علوم او حقوق هم سرته ورسول، خو عدالت پاک خوښه دغسې و. متاسفانه چې دوه کاله مخکې د میزان په درېمه په یوه حادثه کې شهید شو، د اشرف غنی د کمپاین په مخ کې یو دروازه و دفتر په مخ کې هلته بم چاودنه وسوله. د مریض و ایوبي روغتون په کندهار کې د میرویس نیکه د لیسې پر سرک دی هغه روغتون ته راغلی و، نو د ده په شمول تقریبا شپږ کسان نورم شهیدان سو. دی هلته په هغه روغتون کې دا پرزې ورلې شهید سو. نو دغه زما بچی باندې زموږ قوم او ټولو شناختګانو باندې ویاړله او فخر یې باندې کاوه او د ډېر علاقه م ورسره درلوده. اوس زما دوم زوی دی خلیل رحمان هوتک تخلص کوي چې تقریبا د دغو څخه فارغ دی، ثانوي زده کړې هم کړې دي او لیسانس تر کچه زده کړې کړي دي، ولې چې مشر ورور یې ولاړی پر ده د کور فشار هم زیات دی. اوس هم خپل په درس وخته دی، علي نرسنګ څخه هم
فارغ دی نو دی هم د سیاست سره او د خدمت سره سیاست نه د خدمت سره د واقعي ډول خدمت دی د خدمت سره ډیر علاقه لري او زموږ دوستان او قریبان او خلک ډیر اڅوي ان شاء الله امید مودي هغه د چا خبره وای نه غره بیس کروټی نه پاتې نو زه فکر کوم چې څوک نه څوک پیدا شي خبره ډیر زیات دی هوتک صاحب سره خبرته دا عمر کو وسلنده شاند مخلو پر ترګرت لیدونکو هم ستلی مسای په خیر اغلی خبرونه ته هو تاکسی برا سره د خبرونه کې ډیر ښه خبرې لري علاوه په دې چې دوی همیشه په سیاسي میزونو راټولې کېل ته خبرې کوي له سیاسون سره همداسې دوی په ټولنیزو خبرونه کې هم د خپل ژوند ډیر ښه جالبې قصې لري او د شخصي ژوند په اړه باندې خبرې تر لري تاسو کولای شئ ورنه واوري هو تاکسی د خپل سفرونو په اړه باندې راته وایي څومره سفرونه هم کړی دي کوم هیوادونو ته یعنی هیوادونم دی وخت خارج د هیواد څخه پاکستان کې خو کډوالو او بیا څو کال مخکې دا د زړه دوره یا ناروغي ماته پیش شوله صرف هندستان ته تللم د خپل علاج لپاره نور بهرني سفرونه مې نه دي کړی او خوش مې نه دي او خوش مې دي چې په خپل هیواد کې مختلف ولایتو ولسوالو او خپل دوستان او عزیزان او هر افغان مې دوست او عزیز دی چې کله توار سم ور سره کښینم او اکثره چې ځوانان را څخه پانسي د سپینزور خلکو مجلس مې ډیر خوشیږي او په ډیرو ولایتو کې او کلو کې ګرځیدلم په خپل هیواد کې دننه خایس چې چکر تم کله زړه کې کوم ولایت ته چکر کولم سره غواړي د چکر په مخه دغه میم نه دی خوښ چې زه د خپل ځان د ساتيري د لپاره لاړسم خو چې هر ولایت ولسوالۍ ته کلی ته لاړسم د خپل خلک چې ووینم بس زه خوشاله يم دغه ماته هر څه دی د چکر تعبیروي ساتيري تعبیروي او درس تعبیروي او پڅان کې سپینسرو خپلوانو ته زموږ ستاسو په پښتني افغاني ټولنه کې دا چې بيخي دي قریبم نوي که سپینسر وي که سپینجر وي د هر قوم او پرجب چې خبرې کوي هغه ته موږ ستاسو افغانان هم احترام لري او هم کشر طبقه ورته ضرورت لري چې د دوی څخه څواخ لزدای کې او غلاو کې د خبرو څخه څغلاو کې نو دا شان مخوښ دي بالکل ډیر ښه فرشتجاري کی اجازه وی چې زه راغلاست مو ټاکسی استریم شي په خیر اغلی مو ټاکسی تاسو ویل چې تفریح نه کوي کنه خو په خو د سه کسان مو په لمن کې جنجال به چې موږ رخصتي ته اخره کوي چې موږ چکر لږ دا نو ډیر یو کتاب پر لیکل کیږي هغه د کملاسه څخه خدای دې دوی ته انصاف او ہدایت ورکړي پارلمان کې هم پارلمان سره مقدس نوم دی د خلکو د خدمتګاری ټولنې یا د خدمت یو خونه ده خو متاسفانه چې په دې اخره کې موږ د دوی په ناسته باندې د یو افغان پایس په صفت باندې په بار بار شرمیدلو هم او دوی داسې کړنې داسې چیرې پکښې کوي چې هغه زموږ د افغاني کلتور سره او د اساسي قانون سره جوړ نه درلودي نو هغه ښه خلک د ګوتو پښمیر و داسې نه و چې خدای نه خواسته ټول څنګه خلګونه شخه خلګ د ګوتو پښمیر و خو د غور ژغ بیا دومره نه اوریدل کېدی نو دوی تقریبا د خلکو هغه د پارلمان خپل قانون معلوم دی د یو وکیل دی یو خدمتګار چې دی باید په رخصتۍ کې څه شي و کې کم کم ځای ته ولاړ شي خو متاسفانه چې دوی په ځای دی چې کلی ولس سره کښینی د ولس تونځي در کې وایوري دوی په دوبی ترکیه داسې نور هیوادونو ته په چکر تلله نو دا د ولس څخه پټنه ده پر تیر باندې به نوري تفسیر نه کوي آینده دی خدای مستدا سي توفيق راکي داسې مشر دی الله د افغانستان په نصیب کې چې د افغانستان د خلکو د زخمونو د پاره ملهم پټي جوړس خو تاسو په تاسو همیشه سمګینو په سیاسي خبرونو کې راځي او تباس کوي بیا په هغه کې کله نه کله ډیر جالب جالب پیخي کیږي ځینې خو فهمی دغه پاک لاره ته کوم کله کوم جالب پیخه در سلسله په جریان دی خبرونه کی او کنه یعنی جالب پیشه خوبه داسې جالب پیشه نه ده سوي
ولی زه چې رسنۍ ته یا یو مجلس ته ځمه اول خپل ځان ډیر کنټرول کما چې یو څه زغم باید ولرم او زما یو جوړ داسې دی چې په دغه بینصافه خبره چې واورم یا داسې ځان خوشی خبره چې واورم که یو څوک جانب مقابل را سره ناست وي یو ارزغم وکما خو بیا زغم نسم کولای چې دا خو دا خبره چې د وکړه بی ځای ده باید زه جواب ورکم چې ولس هم واوري داسې په میوان تلویزیون کې وخت داسې جالب خبره می واوریدل د یو چا څخه هغه څوک نوم یې نه اخلم یعنی داسې تلقی کوله چې دا قهرمان پلانی و دا قهرمان ملی و دا پلانی ولایت و موږ دا کړي موږ دا کړي داسې د یو جبهې سړی و بهر ورته وویل چې په افغانستان کې خو دا ډیرو خلکو جهاد کړی نر او ښځو برخه اخیستې ده او یولس میلیونه انسانان شهیدان او ماجر شوي دي نو دا ټولو برخه اخیستې ده اوس زه نه پوهېږم چې دغه پنځه فوټه ځای څنګه هم قهرمانان په دوی کې دي هم جنرالان په دوی کې دي باره یو خبره وکړه باره مې تر خوله یو خبره ورته ګیلاس مې باندې راپورته کړئ یو ګزار مې د ګیلاس باندې وکړ نو یو دغه جالبه پیښه وه چې بیا مې پښیماني هم وکړله په ملي تلویزیون کې مې یو وخت کې داسې پر جناب کرزي صاحب باندې یو څوک ولګېدی ما ویل هلکه ورور زه دې نه پېژنم کرزي صاحب ویان زه نه یم خو ته به هم دا خپلې خبرې کوې خو دا قضاوت به ولس کوي او زه به هم کوم ولیا دوه درې وارې وویل نو مال دا خو بله معنا ورکوي بیا مې هغه ته هم دا جواب داسې په زشتو الفاظو یا ډېرې احساساتي کېږي زر په بحثونو دا زما جوړ داسې دی دا احساسي ما ته ډېرو خلکو یو وخت کې جالبه بله دا وه چې په کابل نیوز تلویزیون کې خورم صاحب راسره خورم صاحب نه بخښنه غواړم نوم یې راڅه هېر شو مشر سړی دی سپین ږیری سړی دی خبرنګار دغه د سیاسي خبرونې په مخ وړي د کابل نیوز تلویزیون کې ملګری میم دی شباړی هم د نوم یې راڅه هېر شو بخښنه غواړم زه پر احساسات باندې د رښتیا خبرې چې ما ته څونه راځي د رښتیا خبرو سره زه وار په وار ګرمېږم غواړم چې دا د وطن د ولس ستونزه په ښه لوړ اواز او په ښه زیر و زور باندې ولس ته ووایم او څوک چې جانب مقابل یا چارواکی راسره ناست وي هغه دغه خیانتونه سم برملا کړم نو په دې باندې زه ډیر ګرم سم ولی دا رښتیا ویل بیا د سړي لکه وایي هغه څه شي ورځه په واک باندې نه ده نو دا رښتیا ویل چې څونه زما په خوله راځي زه نور سره ګرم سم او دا د کوچنوالي څخه زما عادت داسې جوړ شوی شاید عوام داسې ایتي اکثر ډیر دا عادتونه ارسي مثلا یو څوک ډیر سره احساساتي کیږي یا داسې زر په جذباتو باندې راځي قصدي خو نه دي زه فکر کوم نه قصدي نه دي زما سره قصدي مسایل د هیڅ سره نسته زما سره هم نسته د چا په مقابل کې چې زه قصدي برنامه جوړ کړم و امنن په پلاني ځای ته زم او د پلاني سره ته به دا جواب خدای نه خسته به د چوکاټه وزم یا به د بی عزتي به احترامي وسی دا زه نه کوم او بیخي مې کړی نه دی خدای لوړ आवाज اساس کې دل په یو مسله کې داز ما کرشتیا درته يم دا په واکه ناراضي خو تاکسي دره ته وایته خوراک کوم چې سره ډیر زیات امینه د کوم خورو سره ډیر علاقه لري خپل کله ناکله شپزي کوي او کنه ولی نه زه د شوروا سره علاقه لرم او د سبزیجاتو سره او سلاد می ډیر خوښ یم سره غواړم یو پختنه کوم تاکسي دا زمونږ د قندهار او هلمند دغه ولایتونه دي د خلک شوروا سره ډیر امینه لري دا لاته چې ده دن په فیسبوک دا اوس دا چې ته خاطرات لمه زه د سار د خوا د سې یو سات د پاره فیسبوک خلاصوم ګورم چې یو نوې څه پکښ واورم ډیر ځله خبرونه پک پیدا کی دا سې یو مولا صاحب ناستو دا شوروا په شوروا باندې بحث کوي ولکچیری شوروا وخړل سي د پسونتو کې او په دغه شرعي خوراکو کې خو ارڅه د شریعت څخه پټ نه دي دا د انسان د صحت لپاره او دا تور مرچ باندې واچي دا بیا ډیر شاغیزه او پایده لري او بل دا یو ساده خوراک زبولم او بل د انسان د صحت لپاره هم ډیر ګټور دی او بل عمومي په ساراو کې
په خو موږ لاندې کوله تاسو شاید ور سره بلد یاستئ شپ سبو مساتی ساتي یا یو یا دوه تر واسه پوری بازی و بیا باغه علال سو بیا باغه وچ سو نو بیا به مو په ژمي کې دغه خوراک کوي شوروا ډیر ښه خوند کوي ورسره کله کله به مو وریجی ورسره پخې کړلې نو دغه رښتیا هم په افغاني ټولنه کې په هر ولایت کې تقریبا د شوروا بازار ډیر ګرم دی او د خلکو خوشی رښتیا ډیر خوندور خوړم چې په استایي شکل سره پخېږي ډیر خوند کوي او دغه ډیر کسان بیا غوړی ویچ کې مثلا ډیر کسان ډوډۍ پکې ماته کنه زه ډیر کسان په ډوډۍ پکې ماته وو او ځینې کسان دي چې بیا خو خوخي چې د سی په ګلاس کې واچي وو هغه بیا یخني چې ورته وایي یا غوړو او مخپلم د غړپول د شوروا عادت هم لرم چې چیرې شوروا یو کجر دیګ نو راځه تړل سوې یا خلاص سوې نو خپل یو ګلاس را واخلم په دې کې دغه کوم ګلاس را ډکم یو چا باندې ځم وکم نو ډیر ښه خوند کوي شوروا په تاک سیب تاسو خبرې ډیره خوږې وي ډیره مننه کوم سره خپل خبرونه ته کوم ده ډیره مننه ډیره مننه دین کول تاسو نو مننه کوم چې خبرونه ګوري لرنه د مخلو ورسله د وینې بیر تر اخره لیدن کوم ستړي مې په خیر راغلی خبرونه ته را سره پاسوري کې ډیر مشهور سره کوم تاسو له چیرې سره بلاتي د غلب تمثيل سره بلادي استي او خامخم د خبري اوریدلې نقيب الله لاروي را سره ده زموږ ډیر همکار هم ده او کومېډيان هم ده مو مسلم د ستړي مې په خیر راغلی لاروي سره خبرونه ته مننه تاسو ته ستړي مې خدای مو ژوندې لره او همدارنګه ټول لیدونکو ته چم دا وس لمر ماخام ګوري د لمر ټلویزیون دا غوته هم سلامونه کوم خو دیو کې چې خو وخت ولري ډیر مننه کول دند څنګه لاروي سه وخت په خیر تیریږي شکر دی الحمدلله زه شکر ته څه راز لاروي سه پهل کې ل خپل لمړی ځل کار کول نه راته وایله کوم زاین دی او څه وخت کار کول پهل کړه په لخره دات تر دې ځای ورسېږي هغه زنی ملګری دې کنا چې وای زما شوق وم دې مسلک سره زکرار ومن ته کنا او ټول هم دغه سی وای زما بیا ډیر لیوانای شوق لیوانای مینه مې دې تمثيل سره و حتی په هغه وخت کې چې موګه دومره دغه وس چې خصوصي چینلونه دې د ټلویزیون د مونږ درلودلې وازه ملي ټلویزیون او ملي رادیو و نو داغه د ټلویزیون اسانتیا موږ ته نه برابر موږ لري کلو کې پراته و بیا به ما غد رادیو خبرونه چې و ډرامونه به و داستانونه به نشریده لاغه مینه ایرولنه قضا کولاته د رادیو دومره شوقي و ما چې د خاله زوی مې واغه به ما ته ویل څنګه د تعویز دي ځان سره راوړې کنه ما بچی په ځان سره ګرځولم دسي هر ځای کې به یو خبرونه نه مسکوله بیا بل اخر یو وخت کې چې دلته دغه هغه انقلاب راغی د تلویزیون د ډیجیټل هغه بیا یو ځای ته لاړم یو چینل و چې هلته داسې یو لویه خپرونه وه هغه کې د کمیډي پکې وه او سندرې پکې وې د نڅا برخه هم پکې وه بیا ما هغه ته ځان کاندید کړ دا څه ورته وایي کمیډي ته تمثیل ته نو هغه کې زه د فاینل لاړم بیا دوه مقام مې واخیسته نو تقریبا دا 15-16 کاله کېږي چې زه کار کوم همدې کمیډي کې ډیر ښه عمر د ستړی مې شه خوشاله شو لیدو دی ډیر زیات خوشاله شو یو وخت کې پروګرام هم کته د لمر کې ای بی سی پروګرام وکنه چې دغه اصل په هغه وخت کې ټول ډیر دقیق ول ځکه چې خلکو به د انګلیسي ژبه ډیر زده کوله او د دنو په کې انزرګول انزرګول وسم ډیر خلک راته انزرګول انزرګول وای دا غنوم چا ته تا کړی و چې لکه شیری لالا وای چې ماته خدای دې وکړي جلالی سه شیری راته یې هو کنه د سې کوم شان تاسو ته د تخلصي کې د کمیټي برخو کې او تاسو خپل نه نه انزرګول خو د سې کیسه بدلته چې اغه یو بل کریکټر وو اصلا د انزرګول په نقش کې چې هغه تر سلورم برخه پوري د کریکټر ولو بو د انزرګول نوم دا مخکې د لیکوالانو د خوانه ورته تاکر سوی او چې توراب سوی او چپه سوی او اشمی سوی دا درې واړه د ای بی سی سریال لیکوالان ول نو ماته د دفتر د خوانه زنګ راغی وای تراشه دغه سیس مونږ یو نقش ده دا به ته ولو به چې زه څنګه راغلم
غفار آزاد ډایرکټر دی هغه سریالو هغه چې زه ولیدلم نو هغه کوم کس چې زه راوستی وم دلته وایي دا سړی خو نوی راغلی ده دی باید دلته تمرین وکړي او کار وکړي دلته وایي نه بیخي هغه انځرګل دی هماغه شی دی وایي ز به هغه کمی کاستي به ونه لري چې بیا څنګه لاړلو شوټنګ صحنې ته بیخي ماته دغسې د سریال کار مې نه و کړی کله ناشنا و هر څه راته اشنا و حتی زه داسې دغه جلی کریکټر سره به چې زه مخامخ شوم لکه اوس چې تا سره ناست یم ډېر زیات به زه شرمېدلم بیخي هغه ډایرکټر مه په همدغه شرم کې زما دغه یو څه هغه یې راته بیان کړه ګوره چې په بل قسمت کې باید ته داسې ونه کړې بیا ورو ورو ټولو راته ویلې وای نه همدغه انځرګل ښه دی اوس مونږ دې سره ډېر راحته یو ډېر ښه د دې پاکله باندې راته ووایه څومره ډرامو فلمونو کې دې کار کړی ډرامې فلمونه ډرامو سریالونو کې مې ډېر کار کړی ده خپرونه کې مې هم کار کړی ده خو اوس رښتیا ده شیر احمد خبره حساب راس کړ کوم یو ډېره ښه وه جالبه وه ستا لپاره په زړه پورې وه نقش دې په نقش همدغه د انځرګل نقش ډېر جالبه و یو څو ډیالوګونه یې که ستا په یاد دې مونږ ته یې وایه ولې درته وایم فقط ته به وایې چې دا دې مونږ زړه نه ده چې راغلې ده دلته راته ټول عقوله راته وایه دا انګرېزان هم په خدای داسې ادې چا خبره که کم عقل ورته نه وایي نو څنګه ورته وایي ګوره زمونږ دې پښتو ته یو استاده ډېر غټ سپکاوی کړی ده دا څنګه ګل دې په مخ کنه مونږ او تاسو دا ډاګ نه دی دې کې غنم کرو وریجې کرو بسال هر څه تېر اخلو زمونږ روزي ټوله د همدغه ډاګ نه ده وروره بس غنم تین اخلو بس میوی تین اخلو اما خاوره کې برته مونږ نه نوځو د پن کېږو دوی ظالمان راغلي دي په سپي باندې را ډاګ نه بي خای دا ډاګ ډېر جالب دی ایو سیریال او یو تلویزیون کې د تاسو د خوري نقش جوړشتو د داسې وکنه د چشې نه د خوري نقش جوړشتو د خوري او د کوم مغز سیریال مې ملي تلویزیون کې نشه ده قرار وایي ملی ټلویزیون کې ما شالتالو ماما سریال کې هغه وکړه او نقش هم درلود نیمه مرکزی نقش چې شالتالو ماما نوکر یې مزه ملنګای نو دا ډیر شو خو وند سریال هغه کریکټر و ده ورانکار کریکټر و چې شالتالو ماما په چې دا څنګه شروع کیږي تخمې د غنم ورکړې چې دا ته وشینده هغه وړې ځان ته وڼ وهلې کور کې غنم وړکړې کور ته وړي او په ځای د کوکنارو هغه ورته ورکړې دا تخم ورکړې هغه شیندي چې ځان سره بس لګیاي کوکنار کرم چې میرا ټول کړ ځان ته بل واده کوم شالتالو ماما چې راځي نو په هغه سریال کې سالور دانی شالتالو ګان راغله بل اخر چې هغه یو امازای سه بیا کریکټر په کې انتخاب شو شالتالو ماما د سالور وړ هغه نه ما لا تو خوړه ده او سالور هم ساګانې ما باندې مات شو یو موبایل ما شو پکې او نورې زخه پکې وو دمره په ځای ما خلې پرخه او موبایل په خدول ته جيب کې اچولې وو دا خبره ته واغسته او خل دا خبره کې په اخیسته دا غنه ډیر کوه کې څو ما دې کاش کې مرته ما شو ا لاروي سي د دې پاک لبان دی راته وایي سي کله چې بیرونو زې تاسو چیرې مشهور د خلک هم پیژني خلک ډیر مینه درکوي کدا چې تاسو ډیر پاتاوي پیغور باندې خبرې کوي نه مخکې یعنی کزر اختیار وای ما پسلو کې یو کس یا دوه کس کما ته د سي دغه خبره کړي نور ټول مين را کړي دا ټول استایلم استایلم وو ډیر ښه زه خوشاله مې ټول خلکو نه ډیر ښه تمثيل کوي تاسو غواړم مې بل تمثيل مو کله کله وخت تاسو ډیر ښه ښه یو سیریال چې هر یو ستا خو هیږي هر یو چې ذهن کې ډیال کو نه کېدای شي هر سیریال کې چې لوب زبدا ام دغه هغه بدرته وایم یو د تی ای بی سی سریال ورته چې یا ته من راځي دی له کومه ځکه هغه ډیر په خوانه 2000 لاس 2000 یو لاس کې وو نو اوس ډیر وخت وته خو هغه وخت کې خو یو تمثيل کوي مثلا چې تاسو خپل ذهن کې راځي ضرور نه چې حتما دیالوګ کې دی یو ډرامې هغه څه چې تاسو ذهن ته راځي صحیح فکر وکړه چې د فرشتې ته خاصګاری راغله ما څنګه څخه خاصګاری راغله ما خپل زوی ته غواړم نو د ګوره کنه شیراما دا هغه د ما ترور خو پیژنې کنه ته وو وو خای پیژنم ما ومه وا خای پیژنم ما ګل سنم درته یادو ما خیم کنه ما ګوره کنه دی هغه په لور باندې دا جنې مخکې زده سي سرمه ګم دا خبرې کوم په خدای لکه بوت چې پمځ کنه نو زما خدای دې ما دا تا وبخ کنه
هغه شپارس کاله نه و شپارس کاله خار بی خلی دله نه و هم دغه وجه و چې موږ هم خار کې پاس پاتې شولو نه راتللو چې ښځه به مولی دله جلۍ به مولی دله که نه بس موږ به زر داسې کړلو وی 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 داسې وکړه چې دا د ګلسنمې ترور دغه کشره لور چې وکړه نه دا دې ما خوښېدله وی نه کړه درته ډېر کارونه مې ورته وکړه ګل دې په مخ کنه یا هغوی د مثال ما ورته ویلې خر مه اخله یا غویه مه اخله یا یو چرګه واخله چې هګۍ درته اچوي هغه زه نه شم اچولی ولا چې مالې د خره کار هم درته کوم ژرند هم په همدې اوږه درته وړم پټي م درته راریبم هر څه مې ورته وکړلراته وکړ نو چې کله به زه ورغلم که نه ترور مې ښه ښځه وه ماته به یې بس د شیدو پیره یم ساتلی و که نه اوس به خولې کې ورته اوبه اوبه راسي هغه پیروي چېرته پیدا کېږي اوس نو سابه به د مستو سره و یا به شړومبې وي ډېرې نازولمه نو کله چې مثال ادې مې ورغلله چې دا به د انځرګل ته ورکړه هغوی وی انځرګل ته یې څنګه ورکړو دا خو زما د زوی په ځای ده که نه دې خو مثال د ما لور ورور غوندې ده ما هغه وچې بس په دې باندې غټه تیږه واړوې دې ته کوم بل ځای کې وای بېخي نه کېږي ولې وای شیدو خو مې هم درله نه سره نه دي څکلي رودلي نو ولې نه راکوې وای نه نه ته وای بېخي دلته موږ ته داسې یې که نه هاخه راته زه ورور شوم په کې بس پاتې شوم همدا جالبه ده ډېره ډېره مننه کوم لاروی صاحب کور مو دان سره راغلی خپرونې ته خیر اوسې ستاسو هم کور ودان شیرامانه ته دم ډېره مننه چې تر اوسه پورې موږ تحمل کړلو خیر اوسې ډېره مننه بیا هم لنډه دمه اخلو بېرته راګرځي لیدونکو بیا هم ستړي مسې په خیر راغلی خپرونې ته راسره په سټوډیو کې زموږ ډېر قدرمن همکار او محترم کمیټیان هم ده ممثل هم ده منیر احمد خاکسر راسره ده په خپرونه کې خاکسر صاحب ستړي مسې په خیر راغلی خپرونې ته ډېره زیاته مننه کور مو ودان تاسو ته د لمر ماښام لیدونکو ته ټولو ته سلامونه وړاندې کوم ډېره زیاته مننه چې زه مو میلمه کړم ستاسو په خپرونه هیله کوم ډېره مننه کوم چې راغلی خپرونې ته راځئ خاکسر صاحب پیل کې د خپل کار په هکله راته وایي چې له کوم ځای نه پیل که څومره وخت کېږي چې په دې برخه کې کار کوئ رسنۍ ته راغلی بیا کومیډي برخې ته تقریبا لس کاله کېږي اول سر کومیډي نه وم پیدم هم نه چې کومیډي څنګه کېږي حالي پر کومیډي ما خندله نو بیا وروسته اول ګرده تراجدي رولونه وه غمناک رولونه وه زموږ ډایرکټر چې و ماته بیا غمناک رولونه را کول هغه بس د معلم ده و د ډاکټر ده نو هغه ښه دغه و بیا وروسته زموږ ډایرکټر چې راسه جلا سو زه یوازې پاتې شولم نو بیا داسې بل ډایرکټر نه و زما سره نو بس یو کلیپ مې جوړ کړي کومیډي هغه خلکو خوښ کړي اچ خوښه کیا بس بالا میدا میدا کومیډی می شروع کړل بله او څنګه ډرامو کې کار کړی وکړه ډرامو کې می ډیر کار کړی څومره ډرامو کې کار کړی تقریبا یو نیم سل 200 ډرامو کې کار کړی او ډیر ښه اوس درته یاد دي چې دا ډرامې کومیډی او کوم رقم نقشونه دی پکې درلودل په دې ټولو کې کومیډی نقشونه یا ټوله کومیډی نه دی کومیډی خدای یو کال کې شروع کړی دی ښه ډیر ښه دا نه کال چې می شروع ډرامې کړی دی پایل ډراما ده معلم ډرامه ده میراث ډرامه ده مختلف ډرامې دي بالکل او دا کومیډي چې بیا دا خو نو بیا ما خپل نومان پرې شي چای وچ شه بیا ولاړ سه خارج ته ځم ډیره داسې نو وسه ډیره برخه وا اول خو سکرغ لاس خو اکثر ډیره ځه مننه شیر احمد جان کله کله ویډیوګان ما تعقیبولې کله چې فرصت به و کتلې وم یو ویډیو ما وکتلم چې د خارج نه راغله بیگ در سره ده او په لندن کې خدا سره نه کیږي چې ارت مخ ته راځي کنه دې ته کلام داده د خپل دوستان د دې پزیرای ته راغلی کنه یا موټر مشکل لري یا مثلا سرک مشکل لري خاور د خارج چې دایي نه وي په لندن کې خدا سره نه کیږي دلته ول ځکی په لندن ډیر جالب و جالب ده داسې ویډیوګان زیاتره جوړوي همیشه وا نو فارغه وخت کې دغه مو کار دی خیر مو هنر دی وخته یو میدا میدا فرېدو خینه کوم کسان چې د سره کار کوي په دغه برخه کې څوک دی د کورنۍ دی او کده د دفتر غنیم دی دا مخ کې مش په دفتر کې و ښه بیا غا دفتر چې ختم سونه مو ول چې اوس دغه سکشن هنر مو پاته دی
او مخته خداسي او دغه نسته نه بله چې موږ تشویق کې نو خپل را ولار سول بس خپل د سر ورته کاش سول نو بیا هم داسې دفترونه ستاله ته پروډکشنونه و په هغه کې موږ کارونه کړی دي وسو مر سره یو نو اخته امیدم امید چې سب کې ډیر ښه غواړم یو تمثيل را تو کې هم داسې یو ډایالوګ د کوم ډرامې کستا سو په یاد مونږ ته وای ډایالوګونه خو ډیر دي ولنه دا لندن نه بوي او دا لندن دې جالب وو زه فکر حال د درزم ماته وای شه ولنه ولنه په دواړو سترګو دا بایک ماته راکا بایک ماته راکا بایک پرېږده بایک سره کار ملرا تاته ما سو واره ویلې دي تاسو خپل د شار کنټرول نسی کولای تاسو دلته خپل په شار کې یو نظم نسی جوړولای دیس از واټ سی د ټایم واټ از د ټایم وای یو کم لیټ دلته دا خبرې نشته ټایم مایم خبره نه لندن کې خدا سره نه کېدل دا اشاره دا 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 پلان باندې خلک نه زی اشاره ته خلک نه ډېری وای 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 ولی خو دا څه دی چې دی زین ډریور دی په غر نه لري دا لیسنس لري نه پیږي په قانون باندې ویری نایس او دا خبر لندن کې خدا سره نه کېدل دا په لندن کې هلته په قانون مراته یې کنه دلته قانون څنګه مراته یې دلته باید قانون مراعت کړي تر څو تاسو قانون مراعت نه کړئ تاسو ملک نشي جوړېدلای تاسو با پر یو نو واټ ان یور فیوچر پر مختګ نشي کولای راځي موټر کې کینې دا موټر دروازه مله خراب ګیټ اوټ لیو می ډیر مننه تشکر ډیر ښه رحمان مزید زوړه ډیر ښه ستاسو ډیر چلب او دغه لهجه خارجي سیدا صورت ټاکلې دا ډیر جالي ودري ته ډیر ښه انده سره وای کوم یو ډیر درته سخت دا چې مخکې یعنی کومېډي برخه کې کار نه کاوه په سینما کې دغه سي ډرامو کې کار کاوه نور نقشونه مله بول هغه ډیر سخت او یا کومېډي برخه کومېډي سخت کومېډي سخت ډیر سخت مګر دا چې څنګه د چوکاټ تر ولې دم خپل نه فایرم څنګه ولې دا د چې ځینې زمګاستاس هیوادوال ډیر نام خدای استعدادونه لري خو کله کله په یو نقش کې چې لوبيږي فکر کې زمندي نقش کې راحت هم کله چې بل نقش لوبي یخ کې هم راحت ده بالکل د استعداد پورې اړه لري او تاسو ماشا الله ډیر استعداد لري اک شکمار چا ویلو لکه چې یو ډایریکټر ته ویلو چې ته د کومېډي فلم کې کار شوی خو کار مکوا د قصه کړي وبل ډایریکټر ته هم داسې کوم شی و چې غلط نشي چې بیا هغه د قصې خټول خلک اوریدلی بیا اکشای کومار خو زه خیر دی اکشای کومار یا اکشای خو سید نو سید هو اکشای کومار دا ډایریکټر سید دا سید اکشای کومار اکشای کومار دا وای چې ماته تل تر شي کې وای ماته دې ته مخیا خیو ویل وای ماته ډیر جذبه قار راغی چې ولې نشم ګوې به دې وکم کله چې دا کومېډي فلم ته راغله موس وای اکشن فلم را باندې خلک نه کوي ډایریکټر ټول کومېډي را باندې کوي او خلک ډېر کومېډي فلم کو به ولوبي خبر ټول په استعداد کې ده په استعداد کې ده یو بل خبر دی رنه شي بل یو ورځ چې تر روان وي ټکر دی وکړو بیا هغه سره دې جنجال شو هغه سره کوم قصه و ټکر ولاکه کم حساب دی خو بیا زما یو بل ټکر په یاد سو یو وخت زه روان ولاړم نو یو موټر سایکل ولا رالی فرخشه کې ومشتي زوا نو هغه شوان ور سره جنجال زم وراله ما موټر سایکل ولاته مال ته ملامت یې نو هغه راته ویل ولدا ستاده لاسه مال ولې وای خو ما ته په ټلویزیون کې لیدل تا ته می کتل ټکر نه هغه ستاسو خپل یو برخه وا چې ماشاءالله ډیر برنامه دي جوړ کړی خروانه پیاده ټکر سره کوي پیاده پیاده ولکه مزین تر وو دا څنګه چې لکه زموږ استاد زیاتره هنرمندان چې دی دی زیاتره کله چې نقشونه لوبي زین یا نقشونه هیر شي ته زموږ غږ د پیاده دی هغه هم ډیره خوندوره و ډیر پکې خوندو زه دا خواړه راوړم د دې چې تاسو خوښ ډیر زیات مننه تشکر کور مو ودان خو اکثر سیف تاسو لپاره کوم ډرامه ډیره جالبه پوسله پوري زما د پاره یو ډرامه ده پایله و هغه کې زه به د عمل زیم زما د پلار یو سترګ چې هغه په وسترګ مایوبي او زه د په دغه وسترګ شرمېږم نو هغه تقریبا شل دوه وش برخه و خلګوم ډیره خوشاله کړه څنګه چې ډایالوګ راته وای ډایالوګ یو ډایالوګ پلار مې په مخ راځي پلار مې غریب دی او زه خپل د خانانو سره ګرځم د خانانو چمونه کوم او په پلار شرمېږم پلار مې راځي وای څنګه بچې زور ته لاره ما تا ته سو واره ویلو
چې د خپل لړند سترګه په ما موینه او زه چې د ملګرو سره ګرځم ما ته په مخ مراز زه په تا شرمېږم کدا سې کولای سې وېکه او کینې سې کولای نور نو زما استاد خلاصه ده زه زما بعده وعده کوم د خسره سره وسېږم مې ورځ ډېر پریشان وم په دا کابل کې په دا وښ پو کې داسې مې خوابه ده افغانستان دی خامخار یو پریشان بالکل نو در دا کومېډي پورې دا کومېډي ما مخ کې یوازې په کور کې کول نه وسو کې یو کومېډي یا مسخره کې ارزای نس کوله شرمېږي بالکل نو په کور کې چې په ما دا کومېډي کول مور مې ورونه مې خوندې کوچنیان ټول خندله اها انو ورستم بیا فکر وکړ چې مال کدای سي ته وای دا کومېډي زو پرده کې وکړ دا هغه څه بیا خلکو خوښ کړه نو یو وخت دلته ډیر پریشان وم دا په چمنې کې ناسوم دا ټلیفون مې اړوي یو ملګری مې زما کس پور د کړو ول راځي دا د غم خبرې فرېر دی دا غزوان یو سو ډایلاکونه وایس نو زه کمنټو ته ولاړم په کمنټو کې چې ما کم ډایلاکونه ولیدل چې ما کم ویلې و زما ییر و مګر هغه کتونکو هغه ډایلاکونه لیکلی و زه ډیر خوشاله سولم بالکل هغه غم مې ورکس نو واکېن سوک چې دونر په قدر پویږي هغه د ستایل دونر په قدر پویږي هغه به ستایل کیږي او بل خوشحالي په هغه کې د چته بل سوک خوشاله وساتي بالکل ډیر مننه ډیر مننه فاکسر صاحب سره خپل خبرونې ته خوره مدان خیر ډیر زیاته مننه اوس به د شیر احمد جان دا خوان دی وګورئ څنګه دی د دې وړو کې هغه ګډ شوې دي پلندن کې پلندن جوړه دی وای ځا پلندن کې خدا سي نه نه پلندن کې خدا سي نه کېدل ډېر زیاته مننه تشکر ډېر مننه چې راغلي خبرونه ته کوم دن خکسر ته بلدونکو تاسو نه مننه چې خبرونه کتله دا خبرونه تاسو مړه نکړه تر بیا چې تاسو خدمت حاضرې کو په خدای سپارم علامه خشب